دومره ولی په ژړا دی سپین رخسار دی، دومره ولی په ژړا دی سپین رخسار دی، چې راوړی مې چنغو سترته انار دی، چې راوړی مې چنغوس د باغ انار دی، د چنغوس کاڼي د سرو زرو په بایا، دی چنغوس کاڼي د سرو زرو په بایا، د خرید په تمه نور ډیر خریدار دی، د خرید په تمه نور ډیر خریدار دی، ستا اشنا و هر یو سوال ته منتظر یم، ستا اشنا و هر یو سوال ته منتظر یم، که سوالونه ځوابونه دې بشمار دی، که سوالونه ځوابونه دې انکار دی، دلته شا سره گدا کله سمیږي، دلته شا سره گدا کله سمیږي، زه خو ستا غمونه وړم په ځان مې بار دی، زه خو ستا غمونه وړم په ځان مې بار دی، د چنغوس په ډیم به زه درته ولاړ وم، د لتمبر په ډیم به زه درته ولاړ وم، د چنغوس ګلان په غاړه مې قطار دی، د چنغوس ګلان قطار مې په دوستار دی، خیالی ګوره چې چنغوس په غورزنګ درومي، خیالی ګوره چې چنغوس په غورزنګ درومي، دا خوستا غم کې ژړلی مې په لار دی، دا خوستا غم کې ژړلی مې په لار دی.